خوب کې مې بیواره رپېدلې ګوتې په خوب کې مې بیواره رپېدلې ګوتې چا خاپېرې له مې په زلفو کې راښکلې ګوتې په خوب کې مې بیواره رپېدلې ګوتې چا خاپېرې له مې په زلفو کې راښکلې ګوتې ته د یوسف د ذاته وې نه زه د مصر ومه ته د یوسف د ذاته وې نه زه د مصر ومه خو چې ناڅاپه مې لیدې ما به چیچلې ګوتې ته د یوسف د ذاته وې نه زه د مصر ومه خو چې ناڅاپه مې لیدې ما به چیچلې ګوتې او نن چا په ژوند کې په ړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا په ژوند کې په ړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې نن چا په ژوند کې په ړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې او غزلې چې په دوه لمحو کې به وچیږي دغه څو څاڅکي دي په دوه لمحو کې به وچیږي دغه څو څاڅکي دي ژوند په یو پاڼه غورځېدلي د اوبو څاڅکي دي په دوه لمحو کې به وچیږي دغه څو څاڅکي دي ژوند په یو پاڼه غورځېدلي د اوبو څاڅکي دي او د چا په ټول وجود د مالګې د اوبو څاڅکي دي په لاسو څاڅکي دي په مخ څاڅکي په خپو څاڅکي دي او د چارندام نه بغیر مونځ کېږي د دغه مزدور د خپو تر ګوتو یې راغلي د خولو څاڅکي دي د چارندام نه بغیر مونځ کېږي د دغه مزدور د خپو تر ګوتو یې راغلي د خولو څاڅکي دي او چینی مې لاسو کې دي جاړم وخت په بیرته نه ځي چینی مې لاسو کې دي جاړم وخت په بیرته نه ځي په یو سړه ډوډۍ مې کړي د غوړو څاڅکي دي چینی مې لاسو کې دي مننه چینی مې لاسو کې دي جاړم وخت په بیرته نه ځي په یو سړه ډوډۍ مې کړي د غوړو څاڅکي دي او جبرن نکاح بند کمره د بېوسۍ احتجاج جبرن نکاح بند کمره د بېوسۍ احتجاج بنګړي خواره واره پراته دي په بنګړو څاڅکي دي جبرن نکاح بند کمره د بېوسۍ احتجاج بنګړي خواره واره پراته دي په بنګړو څاڅکي دي او لاس مې په سپینه ګیره راښ که ستا تصویر مې کتو سراج صاحب لاس مې په سپینه ګیره راښ کو ستا تصویر مې کتو چشمې مې کېښودې په میز او په چشمو څاڅکي دي لاس مې په سپینه ګیره راښ کو ستا تصویر مې کتو چشمې مې کېښودې په میز او په چشمو څاڅکي دي او په سپین رخسار یې خوله داسې د بلال فردوسه لکه د پرخې په وړو وړو غټو څاڅکي دي ستا په مخ چې سترګې د چا نه لګي چمکې بیا درک د رڼا نه لګي او بې ګناه بوسې چې ورکولې ګل سره د هغې هوا نه لګي بې ګناه بوسې چې ورکولې ګل سره د هغې هوا نه لګي لوټ چې زما قام کړې نو بیا وتښتې ستا به ولې قبر کې ملا نه لګي لوټ چې زما قام کړې نو بیا وتښتې ستا به ولې قبر کې ملا نه لګي او لاړ شه لیونیه لارې مه ساره هیڅ پته د تلي اشنا نه لګي نیمه شپه ده لارې ته راوتی یم ما سره د سمې دنیا نه لګي او ته د سوي زړه ازار وهلې تا باندې هیڅ قسمه دوا نه لګي ته د سوي زړه ازار وهلې تا باندې هیڅ قسمه دوا نه لګي مه وایه چې مرمه بې له تا نه زه بس د همدان داسې رښتیا نه لګي د سترګو وړاندې مې تر اوسه یو منظر ولاړ دی د هړ غرمه ده او د لمر مخې ته لمر ولاړ دی د سترګو وړاندې مې تر اوسه یو منظر ولاړ دی د هړ غرمه ده او د لمر مخې ته لمر ولاړ دی او سترګې مې ستاسو د بلې د پاسه پرېښودلې سترګې مې ستاسو د بلې د پاسه پرېښودلې زه ترې راغلی یم خو هلته مې نظر ولاړ دی سترګې مې ستاسو د بلې د پاسه پرېښودلې زه ترې راغلی یم خو هلته مې نظر ولاړ دی او د دې کوڅو منځ ته دا تخم د چا خپو راوړو د دې کوڅې منځ ته دا تخم د چا خپو راوړو
دلته چې اخلي قدم یو بوټی د شر ولاړ دی د دې کوڅو منځ ته دا تخم د چا خپو راوړو دلته چې اخلي قدم یو بوټی د شر ولاړ دی شیرونه وایم سراج صاحب چې هم په کتو کې گزار هم پر کتو کې گزار عجب سترګې دي سړی کړي په رکو کې گزار هم په کتو کې گزار هم پر کتو کې گزار عجب سترګې دي سړی کړي په رکو کې گزار او لبرندو برندو ستر گزار د شمم را ګورا راخکلی وریځې د کوي پستنېدو کې گزار او لیک د تقدیر دی او د هر چا خپل خپل برخه خرمری ګوتو کې غمی شلال ایرو کې گزار او ستا موجودګي د دسمبر یا خواله داسې تم کړي لکه چې ساس کې د اوبو نشیس کرو کې گزار ستا موجودګي د دسمبر یا خواله داسې تم کړي لکه چې ساس کې د اوبو نشیس کرو کې گزار تا دراتلو په وخت او د پاتې شو ژوند را لراغې خو مونږ مړه پاتې شو ستا دراتلو په وخت او د پاتې شو ژوند را لراغې خو مونږ مړه پاتې شو او بیا دې په سترګو ګوتې کېښودلې بیا مې په لاسو کې رانجه پاتې شو بیا دې په سترګو ګوتې کېښودلې بیا مې په لاسو کې رانجه پاتې شو او باران په نیمه لار کې خوله ورکړله باران په نیمه لار کې خوله ورکړله نه تاله درغلو او نه پاتې شو